کتو او پخر پخر مرغوز پخر صحابی سابق سپیکر اسد کے سر سے تخواست کوما چراشی یوسو خبریوں کی پس خیست اقبال ورطوں کا پولال باندے او دل تکی زو سپیکر سے تواما چه دی نمخ کی پا 2013 کی منگو ورکر کنونشن کرو شاقه دا دولی الکیو پا 2018 کی دلتا منگو ورکر کنونشن کرو چا دا دولی الکیو اوز دا دلتا کی 2024 کی کنونشن دے او دا صرف او صرف دا مرغوز دے نسپیکر سے دا دی داد بتاسو دیل بخفل ورکوی دیر مننا دا ساوند بل خط بسم الله الرحمن الرحیم زما د مرغوز عزیزانو مشرانو کشرانو السلام علیکم زه نن ستاسو د یو کس د یو کشر د مشر د بچو د ټولو شتلونه شکریا ادا کوم زه ستاسو شکریا ادا کوم د ټولو الحمدلله نن په دې فخر کوم چې دا خپل ځان را سره ولاړ دي ما ته دی یو ځای کې بل ځای کې خبره کوي چې ته لړ شنو یو مرغوز کیسه پوزیشن نه ما وروره داسې چللی چې مرغوز زما وروڼه زما عزیزان زما ځان دی ما په مرغوز کې که ژوند تیر کړی دی د شرافت د احترام او د ریسپیکټ او صرف دا نه چې ما خپل ملګرو نه بلکې ما مخالفینو له عزت ورکړی داسې ده که نه ده زه په دې یقین ساتم چې هر سړی عزتدار دی هر سړی قابل احترام دی د هر سړی عزت برابر دی څوک د چانه غټ نشته څوک د چانه وړوکی نشته چاکی یو شانت صلاحیت دی چاکی بل شانت صلاحیت دی دا د الله تعالی تقسیم دی نو زه د مرغوز تاسو ټولو وروڼو نه تپوس کوم چې وروڼو زه خو قومي اسمبلی سپیکر شوم زما ژوند تاسو ته معلوم دی یو جدوجهد مې کړی دی او د یو سټرګل نه پس دې پوزیشن ته رسېدلی یم داسې ده که نه چېرته هوا نه خو نه یم راغلی محنت میں کڑے دے سٹرگل میں کڑے دے خدا پاک رہا حلال رزق را کئی حلال اوزار چاہتا دا وام زما دا اکاؤنٹ سو زما دا مالی پوزیشن چیز دل تستا سرا لائک سیب دے دل تا احسان دے حارون دے دل تا زما دا ہر سو پتا را زکا چا زما بیا ہر سو دی دا کئیو ما یو کار کڑے دے صرف پنځه منټه خبرې کوم ډېر اوږدې خبرې ځکه چې عطا الله خان او دی حکیم الله خان ښه اوږدې خبرې وکړې او زه صرف تاسو سره د ازولې څو خبرې کوم نو وروره ما ته دا وایي زما ورور شکر الحمدلله ښې غم ښادۍ کوي ازولې کوي په څه کې کم دی دلته د این پی حکومت تیر شوی دی که نه تیر شوی پنځه کاله حکومت وکړو نو دا اغي پنځو کالو سکار خول شي په دې علاقه کې سو ډیولپمنٹ خول شي بلکې ستاسو دې محله کې دو سلو میٹر درا تا وي نشل پټي دلته حکومت کړی دی کنه یو یو ٹرانسفارمر ستاسو په دې محله کې ٹرانسفارمر سو دلو یو ٹرانسفارمر او چرالی یو ٹرانسفارمر سره ډوکی ډولکی او توري ور سره روان وي نوی راروانی ور سره په ٹرانسفارمر پسې چې نمړې دی یو د دې دلته په خپل محله کې په ٹرانسفارمر سو دلو او ما خدای شکر الحمدلله ٹرانسفارمر سم چې نو
دا چې ترانسفورمر درکړي زما خلک سلو نه زیات ترانسفورمر موږ په دې کړی کې لګولې دي کمپیوټر یې مو لګولې ګیس سټیشن یې مو لګولې د این پی هغه وخت یاد کړي ټول عمر دغه این پی خلکو اوټ ورکړی دی د ډسټرکټ ممبر دی له اوټ ورکړی دی د لوکل ممبر دی له اوټ ورکړی دی د این پی اوټ دی له ورکړی دی ایم این ای اوټ دی له ورکړی دی که څه خیر ښېګړی او که وزارت یې نو بیا اخره کې عشر او زکات دوی له خو بیا عزت هم نه ورکوي که نه ده دغه شانتي مولانا فضل الرحمن پنځه کاله حکومت کې پاتې شو په هغه پنځه کاله کې ما ته ووایه چې په دې ملک کې شریعت راغی د اسلام نظام راغی د اسلام قانون راغی د اسلام نظام خو پرېږده شریعت خو پرېږده چې هغه یو قانون هم نه پاس کړی یو بل هم نه پاس کړی د اسلام لپاره موږ له خدای پاک بوکرا کړه موږ په سکولونو کې نازره قرآن او ترجمه قرآن شروع کړه موږ له خدای پاک بوکرا کړه موږ د سود خلاف قانون پاس کړ موږ له خدای پاک بوکرا کړه موږ له ټول نه لوی کار چې وکړو نو موږ عقیده ختم نبوت د نصابي سره جوړ کړه موږ له خدای پاک بوکرا کړه په قومي اسمبلی کې قرارداد پاس کړ چې کړه د حضور صلی الله علیه وسلم اسم مبارک نو مبارک هغه ستاسو چې تر خاتم النبیین دی کړی شي د دې نه مخکې چا کړی دا دا مونږ کړی دي زموږ لیډر د اسلام اواز چت کو په امریکا کې کې بول اکیب تاسو ته ډیټیل کې وې نو مولانا فضل الرحمن اسلام غواړي کې اسلام آباد صرف اسلام آباد غواړي ګوره دا صرف اسلام د خپل د حکومت اقتدار د پر راکې او د عمران خان خلاف چې دای کوم سازش کړو د امریکای سره شریک داغه مشر مولانا فضل الرحمن تاسو ته د طریقې صاحب حکومت کې صحت کارت ملاوي دا کوم نه ملاوي دا علاج مفتو اوړه کې در اوړه چې در تل ارزان اوړه ته ملاوي دل د بیجلی لوډ شیډنګ مدل ته چا کړو تاسو یاد کې کراغه وخت زمون په وخت کې لوډ شیډنګ څه پوزیشن او سال نه اوس وړ بجلی نشته زمون په وخت کې تاسو لوډ شیډنګ جنه مې چوکو ما با افسر لغ وقت نیوله و ما با ارتوی وی که چرت از بسوابایی که بلوچه لنگو که نو ما پخپل بوزیچن پخپل پوست پنیر رو را جلو استایی مجور کری کانی جلو مجور کرو رو دولا مجور کرو نیرو مجور کرو تکنیکل کانی جلو مجور کری گراون دولا مجور کرو سشه کمه ده دا پر امید دل تاریکی صاحب پا حکومت که دل تکارو شو او دا دای پا حکومت کسی دی دا دای پا حکومت که داوست شپارت میاشت دی حکومت که نو دی شپارت میاشت حکومت شاباش شریف وزیر اعظم که بل څوک وزیر اعظم د این پی ور سره حکومت کې وا دا مولانا ور سره حکومت کې وو دا پیپل پارټي ور سره حکومت کې ټول په شریک حکومت کې اوس خیر را سولې نو زه تاسو کوم چې خیر ولی که اوس سره زمانہ خپای زمانہ انسان ما کمې به شی وي چرته به کمې به شیم شی وي څوک په نو کرے خپای چا به شی وي چا به نی شی وي خوره زمانه ختمه کوله شي کله چې سباله به وشي دای نه خدا ته هم نشي کوله دا امید ته هم نشي ساتله دای حکومت کی دای حکومت کی نو په حکومت کې نه دی ګوره حکومت کې هم دی په اپوزیشن کی د دې خبره څوک نه اوري او کزا اپوزیشن کوم یما د حکومت نو زیات کار کوم ان شاء الله تعالی او زه تاسو ته امر را تاسو به باسر دا اوس چې کوم الیکشن دی دا الیکشن نه دی دا جنگ دے دا جہاد دے دا جہاد دے دا دا امریکی خلاف پڑنبی دل باندے ہوئے الیکشن دے چھ زمان لیڈر دے امریکی پا آرڈر باندے پا جیل کی دے اوگا بانے سزا گانے خی جی تا اس چاہتے تا سے عدالت کتے نہیں جگا پا یور اس کی دعا عدالت انہوں چلی گی دا سار نوائے دے یوے بجی پوری پاگی کی چینوں پروسیڈن کی گی دے یوے بجی پوری کیس روان دے او سزا گانے ورکی گی او د علماء نه تاسو کوي چې عدت کې څه کم شوه دي چې غیر شری فیصله شوه ده او نن بیا تاریخ هسپتال شي دا غیب وبس کیس راځي نو عمران خان باندې چې کم ظلم کیږي صرف او صرف بدی وجه کیږي چې هغه دا ویلو چې زه اټه نه ورکوم زما خلق دا غیرتی دي زما خلق دا خوددار دي پاکستان جو عزت دار قوم دي مونږ سره به د غلامانو په شان سلوک نه کوي مونږ ته سپک نه ګوري مونږ یو با عزت قوم یو خوددار قوم یو منګه د چا غلامان نه یو زموږ په چا په جیل کې د غثر په پښتو کوو ورکو انشاء الله تاسو نه ټول نه تاسو کوم پښتو بل سره کوي کنه انشاء الله
کلک برا سر اترے گئی دا چې څوک ولاړ دی نه تاسو کوي دا ټول د امریکای په کیم کې دی عمران خان د امریکای خلاف ولاړ دی امریکای سره خلاف په موږ سره کومک کوي پاسای برا سر کلک برا سر پاسای مضبوط برا سر پاسای ما دا فیصله کړی چې عمران خان سره پښتو کوم پښتو ان شاء الله زما عمران خان سره ملنګي کوم ان شاء الله تعالی زما عمران خان سره څنګ په څنګ ولاړم ان شاء الله تعالی زو ما ته دی وی وزارت او پاکی وزیر ما زستا سب وزارت باندې ټکما زستا سب وزارت ټکم ما عزیزانو ملامت کړې مې نه ملامت کړې مې نه دباو راغله جیل ته تلم کنه نه تله تلم کنه دباو راغله دې لالچ راغله دې او دې افر راغله دې نه مې او ته پکار دا نمی لالچ پکار دے ندبا ویگما پختو بکوما پختو بکوما انشاءاللہ تعالی او جہاد بکوما انشاءاللہ تعالی زمان مشرانو زد تاسو ندا امید لرما ما سر با پاسی پاسی برا سر کنا ما تا گورا چا سوک دا گورا دا الیکشن خود تاسو تا پتا لچی دا سی کلین سویپ بانی گٹو دوالا ٹول بلکہ ٹول کے پی کے گٹو انشاءاللہ سوابی بٹو لگو انشاءاللہ خب پلے رے گٹو وګوره چې مرغوس کې زه دا وګړم چې مرغوس کې مالا دوره لیډ راکړي چې زما نور ته سترګې اوچتي ګوره پښتو به راسره کوي په دې باندې انشاءالله دی اوس وړوکې غټ کوي وای یاره دا وړوکې غټ ورکوي خو وړوکې نه ړومبیا به زه وړوکې غواړم ړومبیا اوټ زما وړوکې دی که کار غواړی او وای چې زری مضبوط ته عمران خان تر زما ستر کې اوچتي او ټول خلکو تر زما ستر کې اوچتي مال بڑو میوړ کې وټرا کوي انشاء الله وعده کنا کلا کا وعده لا سره سره اوچت کې غره پتی باندې پتی تو کله شي چې دا وړو کې وغټو دواړه اوټه انشاء الله دا عمران خان اوټه دا عمران خان اوټه ما تاسو ته ویل چې زما مرګ او ټول عمران خان سره دی زما دا جدو جهد آزادۍ جدو جهد دی داد غلامی خلاف جنگ دے انشاءاللہ تعالی داد غلامی خلاف جنگ دے او دی جنگ کی وطا سٹولا سرا اولاد انشاءاللہ کنا صحیح مانا نا چو سوک را سر پک پل برزی چی دے کنا دا کمپین چلی اگر اوچت کی لاس اولا گو دا ترانا اولا گو اللہ لا اوچت کی لا اوچت کی اولاد را سرا دا کمپین پر تاسو چلوئی انشاءاللہ کور پر کور بزائی انشاءاللہ خلق پر پویا کوئی انشاءاللہ پولیس نہ نمبر اوبا سئی انشاءاللہ دل تے پنیا تے تو میسج ور کوئی انشاءاللہ دی پنیا تے تو وائی چ تاسو چ دے اخر پر سوا تے تاریخ انصاف خلاف کوئی او دو سپیک دبا خلاف کئی زکہ چ دیتا نو انشاءاللہ تعالی او دے ہر پلاس رت چت کئی ٹولو لاس چت کئی हाथ नजर आएंगे तो पता लगेगा उम्मीद हमारी कहाँ है किससे है।